ستاسو په شکلونه وران شوي دي. دا به درته زوی یم لالا، دا دره چا خمیره کړي دي. ما خو در لاس تړلی راوستو، خو چې کتو مې یو بل رالو هغه مې مخه خمیره کړو، چې بیا مې کته یو بل رالو نو ما ته هغه وخت هغه متل را یاد شو، خانزاده چې تیښته نیمه بادري ده. ها چې دا وڅوک یاره لالا، ما هیڅونه پېژندل چې څوک و. چې تا نه دي پېژندلې، مونږ خو بې وپېژنو که نه. بالکل دې ټیک وویل کشرا، ځکه چې د شرافت نه حرافت پناه غواړي. دا کار به زه پخپله کوم، پخپله. ځه کشرا، دبا یو رو په دوبی کې او زه په خپل نن ته وشم، بس لږه جاذبه بیا مې ده هغه کرم ورو ده. خبره ده یو دوه نه ده، خبره ده صاف ده. هغه دا خو ده کشرا، حیران په دې یم چې زما کسان اخر ولې جاځي، چا پسې وګرځم؟ لا لا ولا لا، پیدا بشي ساسمان ته خو نه دي ختي. سلام خانه، بخیر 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 تا هغه کسان ما والی دي. څه تا والی دي؟ پسې دي والی ډېر مې ښه کړی دي، خو چې چا پسې کسان لېږي ګیدړان نه ازمري به پسې لېږي. دا دنیا یو ځنګل دی، چېرته په ازمرو به واوړي. شرافت خانا، و دیگی با دیسی تبوسو کی؟ آو، تبوس کلی بول. مورا شرافت خان، دولت نه انسانیت دیر خده. دستا باغا کسانو کیاو انسانیت نو. دیر دیخه کری. اما شران یو مطل کئی، ویچی چر تا دبی. مال تا جدو مجرم ویشتی ها بری آده جیزو نو خاریا داد سو کلالا تو خوده دیر دی حق کری دی چه چه تا دب بی حل تا دب بی سمانون شرافت دی مرد، شرافت نا شرافت بنا باری بنا. اینکا کشرا، خانزاده دی نخ کاری. لا لا، تو خان متنی نیولی وی اده یو کرزدار نی پیسی رو نلی اومی شدن. بس ساده سریا چی آغی دی لیگل بلا بار پسی تلی بگن. لالا کو ما تو دوم را پدا وگنا نخصم پخده جسو شو ملک پسی ممینو دیگلو.
مشرا مشران وی چې چرته ډبی نو التا ادب خپو یې خان مغرور دې سره کوي مې غوړل خوله گیری نوره رون میل نور بدر کم درکم درکم با گلاسی ایلا که یو کار نگه چه دل تمو سے پوچھ رہے که کار که تنها بم درکم کورم ده تپرشو بیتا خان جوړکو سبب د دینم کوله ګل جوړم چې شاګردی به ختم شي دخ کول گل دے سے تو پخ پھل شہزاد گے تو یو نظر دے زر زمانہ اڑے لے ونے ہائے قربان دے شم السلام عليكم وعليكم السلام اهلا خاليا خدا سي خبر ناس اللي قيسي دمي مكشوي تتاشك شوي اخوذي اهودي خندر ولي مطلب دا تشك سڑي دا رنگ معلومي اهو يارا يا اخو تشبوي او یا پرورو ځان سره د مینی سندری و په خوري آشنا د کمال تجربه لري دا یا خو شک پاتې شوی او یا راته نجومی ښکاری نه شک ما نه نجومی ما دا را دوه چې نه شو دا هیڅ پته راته لسته یار د کمال خایس لري هغه څه ستا خبرې شوی نه یار یو نظر مې لیدلې سره مې په بیلې لیدلې یار من ته خو یې مخایا کنه دا خپل روندار من هم ویني وخراشی ور سبا ویني اشرا وی چې په ګړه باندې مری نو زخرو ته اجت نشتا یار تستا په خبره کوی نشو وکا مکلا چی پا خواگه بانی بویگی خود عجت نیشتا او آخوز گر خیرو نبا زدا سی بدل اخلم چی تا طول دنیا باورتا گتا بخلی لا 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 زبا حپل حیرانیم ایزا موندی کسانو دیل سنگ والو خورن حیران پدیم چی آقا دو دخلاس تا را وستی دکم زینو لا اقی چی دکم زین را گلی و آقا شر لگلی دی ایره فکری دی با کتاکی می دل بندول و در بسو دوگی می ورد کن زکا چه زمانم شرافت ده او شرافت نه حرافت بناه باری
اجنه تا تويم نمبر خدرا لگراکا نمبر بدل صدركم اولي نمبر لگس ستڑی رہ مہربانی بول تو جی عزت نوخاری خوری خ خ خ خ تے نوخاری خوری خ خ تو ماتو گرا خوری ا نوخاری تا وے اما اسی بات تم لوگ دا دشمنی دیو ٹھیک تے کنا وا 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 جی دا بگلا بلا فکر مگر میرا بوس باپ هل تبين جدي فريدم؟ لا لا مهرباني، سوف لا أرشو ستيبا ویم پجوان که دی پودون بی زلده سڑی توب کار کرد وستا گورا چیز دین از سمرا فیدا خلق در سمرای شرافت خان لالا کلا کلا اون بلان دی راشی بیا پی خلق لو بیم کئی کانا لالا بیا پی تو غندی وقشتو بشرا تبی وقفی خبری مکاوا نخی گزارونم مکاوا لالا ناسی پا کردیدو تو بویکو تو ماشو تو بیارانو دکا یارانا باولا غاڑی پانسی جوڑا کم زکا زمانم شرافت دے او دا شرافت نا عرافت بنا غاڑی لالا لالا السلام علیکم لالا وعلیکم السلام خلیوانے دادا کمی لالا مونگا فرشو خلیوانے تا با ما تا دا سحر نفون کردو نو ما با تا پسی گاڑی در لے گلو نو دمرا نا وقتا کیدو خوبا نا لالا دا گاڑی ضرورت نو ولی ولی دا گاڑی ضرورت نو لالا زما غمرگری نه ناغاسیا اغی سر گاڑی کی رانی خا خا تا خود دیل خان اغا دوری آده آو لالا اڈیر خج نیدا او دالا سکی دیر خستم نا ولی وانی تا دا خبر بریگ دا تا دا گرامو کا زدام چکور لگ سوک سودا روڑم زارامو کا La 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 la
نوم څه دی؟ اے خانه، نوم خو خلک هغه چاته ښیي چې د چا سره تعلق جوړوي. نه زه تا پیژنم او نه در سره تعلق جوړوم. زما نوم نوخاری دی، خو چې کله نه مې ته لیدلې که نه زما خوبونه آرام شوي دي. خو زه تا سره مینه کوم. ستا د خاموشۍ نه به زه دا مطلب واخلم، هغه خلک وایي که نه چې خاموشه شي رځې وي. زه ټیک به یم که نه؟ زه درته یم چې دا لاره راته پرېږدي او که نه؟ لاره زما نه، لاره د سرکار ده. خو څوکم دا کمبخت زړه مې درته لار نه درکوي. خو یو خبره زما واوره، لالا می کور ته راشي نو ورته وایمه زما په دې کور کې زړه تنګېږي چې ما له دې کور نه ښکلی شان بابي راولي، دومره ښکلی چې بله ښایسته دي نه. نن به بیا لږ نه ځواب ورکوم، دوی خو په ما پسې لکه د ورځې نښتې دی. سپا سپا ورته وایم چې زما کویدنه شوې ده، ما خپل ځان بدناموه او ما بدناموه. بانو ولې مورې؟ ولې څه چلې څه سوچونه کوې؟ نه مورې، سوچ مې نه کوم. یچنې دا ځان سره دې څه خبرې کولې؟ څه خبرې مې کولې مورې؟ څه خبرې بچی، خو ځان سره دې څه ګڼه ګڼه کول نو ځه پس بیا لې چې رانه پخه کړه. یا الله شکر دی چې مور را باندې پوه نه شوه. یار مې ښکلی شان بشر لري، په زړه کې سمې لارې کوي. زه ورته د مینې اظهار وکم، هغه راته په خپلو غاښونو شونډې وچیچي. رانه روانه شي، زه ورته حیران حیران وم چې دومره خواهش لري چېرته لیونۍ دې رانه نه کړي. مړه پېښوري اشنا، لیونۍ به م رانه خي. نه کاچینۍ درته انکار وکړي نو بیا بله خولې کمبخته نو غواړې ولې نه ورم چې زما د مینې څومره اثر دی چې مینه کم طرف ته سملی. و زماله و نه خوري ته غم مکو غم نو کرا بدل راولم. لالا زمونه کورته د نوکرې ضرورت نشته، ته یو خسته شهزادګۍ ضرورت دی چې غم زما روندار وي. ا
خبره خوري یو سور وځي کې په دې کور کې دتا شي ولی ونه بیا به در سره په خپل کور کې جم جګړې کوي او زبېم منم ته به بیا وې چې د ښځې منی او زما نه منی ته منه کنه زه به ولې د جنګ موقع نه ورکړم ګوره لیونې زه دا ښځې ډېرې ښه پېژنم دوی په موقع جنګ جوړوي چې زه ولې موقع ورکړم نو جنګ به جوړ شي که نه دا ته څه وی لالا ګوره که نه خورې دا هم بده خبره ده که نه چې د یو کس به جنګ ته زړه کېږي او ته به ولې موقع نه ورکړې دا هم ګناه ده که نه که ته هر څه وی لالا ما له به روندار راولې بس ټیک ده دا دې لاړم پسې تا له روان دار راولم سلیوانه ایله کا کشرا یم دا پی خوره حکومت لاس معقول غونده کې ښکار او وره غرور ته سم تانه دار دے تانه دار خوزا خیر مورو با چه مخیصه کی دک دوی لالا سن چه دویم دک کسی دی اسی لالا یو خبرم کولا نا پی حوری و دا عمران دیست بکا ندا اردی را کیمتی را اکو منتی کبزا که کنا نخدی را تیچی منگو سردی کیمتی شو ګوره دا خبره خو په مینه باندې حل کړه مینه کوم او مینه غواړم انکار سره مې د خپل پلار هم نه لګي یوه خبره درته کوم چې زما کویدنه په وړوکوالي باندې شوې ده زما خیال د خپل زړه نه وباسه خاریا پریده دیگی نیلاز داد دور دا پتا نیشتا که دا صبح دا دا سما جوان و سما مینه دا صدر تا غیم دا دیگی نیلاز پریده دا خمات علیوانه اخکاری پی خوریا سما استاد دوستی پا خپلزه دا سما مینه دا اوست به ناخاریا سما استاد دوستی و دشمنه که بدلشیم زا خود در سر دشمنه نگوارم پی خوریا خود چه دیرا سرکه زی در سر سل پیرکو نو خوریا در زمان رندازا زما مینه دا زما خیرت ده دا زما عزت ده دا زما تقدیر ده نخاریا نخاریا زه در طرین ده دیچی نه زد پریده دیره دشمنه یا دست سیلاب براشی دست سیلاب چه دا هر سبا نوشی زفه دا هر سنه دیریم زخ بنا مینا نشه فریخ دیده
چې تا غلط نه پیژنې نو هغه څنګه ستا لارې ساري او تا خو کله ماته نه دي ذکر هم نه دی کړی. مورې بس غلې شه پخپله به وامې. ګوره بانو بچي دا خبرې د دنیا نه نه پټېږي او نه دې زما نه پټول شي. یو څو ورځې نه زه وینم چې ته داسې غلې غلې غوندې کېږي. مورې دا سوچونه خو زه هم کوم چې د دې خبرې به څه کېږي. اوس خو به هغه له خامخا جواب ورکول غواړي. مورې زه بې ګناه یم زه بې ګناه یم. ټیک ده زه به انتر نه کومه چې دا شو خپل امانت تر کوره وکړي. مورې د خدای خاطر وکړه خبره مه زیاتوه. ته فکر مه کوه زه به ورته ووایم چې زه بیمار یم طبیعت مې ټیک نه دی. ته راشه خپل امانت زر تر زره تر کوره کړه. مورې چپ شه په خوله باندې لاس کېږده. ګوره بانو چې هر څه دې رانګړې دي اوس یې د ټیکېدو ته ممه لرا. بشرا دواړه نخې راته مخامخ دي او داسې راته مخامخ دي چې ډس به یو کوم او لګي به دواړه. شرافت خان لالا بیا ګورې څه ته؟ نه کشره نه د کتو وخت ختم دی چې اور یخېږي نو توغندې به ور خوشی کوو یا به اور ګرمېږي او مونږ به د لارې نه ځان ګرمو. نه مشره نه نور بانه څوک په دې تلي کې ګرمې نه کوي. زما خو دواړو سره بنده ده کله به هغه غاړه وم او کله به دا غاړه وم. دې دواړه به رانه وعلیکم تروري. وعلیکم سلام. خیر شه بچی. توره تا سره یو څو ضروری خبرې دي زه دن نه راتلی شم جی. لږ صبر بچی. یجنې لږ پردو کا خدموري. رازه بچی رازه. وای بچی څنګه راغلې؟ ترورې د ډېر جیداد مالکې او کلی کې په خانانو کې یادېږه. خانی مراش میرا تمتر خبر ہے.
خانه ته می سلام دی بل استا سغنو چر غلی وی اوره هر سوق مشتا دا بازه بازه کارونا صبح پلا مخ پله لوت پیدا کړي اچھا اندر پارا ادي طرف راشي منم چتا پله لور کې دن کړي دا ستا پکور کې ستا لور زما امانت ده دوسته خیال وکړه دې جنې په کلاچ کې خوریا هر خبره ته تیارې مینا کی براته لته نه وي ورونو خوریا و سبب ته ته پښتا دا شپ دا خزل ما فيه غواړه کی به زه انا غواړم چې سما دې ژوند اخیره وځي بیا دا شپ به دې نوزه براته لانجه به تجوړه شي د دې لانجې نه خو خدا چې موږ مراد ته صفه صفه حل وایو چې ولک راغلو په زور ته ته غوتما وا جوړه مورې اوس هغه بدمرش پوه شي وي ته مې نه یم راز موږ د کور باندې بس ته سره هغه نمبر کې وکړه نو به زه پوهه نو خاریا اصل ته چې شنه دې پوزکه بس ما کاخور کې واغه تا کاجین ښکاری او کما سنت چې کاجین فور کې هغه وای وای دا کاجین خو جوړ دی مطلب دې کوې نه شو م یارو نو خاریا زه تر پیخوري خبره کوم هغه سه خان خو نو استاغوندې از مری سره وکړځېدو نو ځان ورته از مری ښکای شرافت خانه پیخوري سما دشمن سای داغه پات پر اته نه وې اسنا چې پدې خبره نه خبسه ویم کاش کاش چې دومره غیرت پاغه کې وې چې خپل دشمن په بدو خپکې شرافت خانه ستا عزت
بما فرض دی هغه ځکه چې ته زما په حجره کې ولاړې او که پېښوري سره ستا خپله دښمني د کور لارې تا لیدلې ده او که لیدلې دې نه زه به یې درته وښیم ودکه خبره خو مې وژني چې چېرته ستا غوندې غیرتي انسان او چېرته د هغه دا کچکه شرافه ده مطلب خبره کوه بی مطلبه خبره د خپلې نونه باسي که مې د عجبو بلې د تارونه باره وباسم زه چې کومه خبره کوم د هغې بدله ثبوت درکوم انتظار کوه باج لالا السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام تاسو څنګه راغلی لالا چټی را ته ملو شو په چټی رالم د خویو کې چرالی هما ته وګورم ته کینا زه تاسو سره خوراک لرم ښه نه نه لالا هیڅ سم راوړا زه چې راتلم بانو سم را به تا کړی و دنیا ار سم خوړلی اپ پریشانی ورزه نشته چې اوتار اوتار نه نه لالا دا هیڅ خبر نشته دکستر ایمو دما به وکم الکه که صحیح نو ما ته وایا ډاکټر لری بوزم او کبیرو ډاکټر بدل چراول ما نه خبره و پټاو ګره نه نه لالا دا هیڅ خبره نشته چې وی ویلې به مې ورته اذر ټیک ده خامہ خابیا ما ته وایا خا ما ته ګره توس لا چې فور سره مو کا او زما سره ضروری کار دی هغه کومه بیا راشه ها پاریدا می دادا پسر کی داس سپگا پرے خدا سر بغری سپگا بے داس نہ راج لگ سات کی ہوتا بیالو داس گرم شروع وا حوار زما پ خبرے پویو نا نا کشرا حالات تو بگو ہاں جی میں کہنا خداون نہیں پکار ما طول مر دتی کلی پخال کو سر گرد ولے او پخپلو خبرو دې خپل کې لاور شتا او که چاته پته ولګی دا لکشن به مولا ورکړه ارکشي تاسو فاسیم د کار نه یې لا سکون مرحبا وان لخرو کنه کم کې لاړی چې په نظر میش لراشي او په صفر باندې او شي ابه هر ځل په صفر او چې ډیر زور خو دا نه نه به لس نکی خو دا زمري سر دړای شي کنه فاری تني شي مخ کې دی دې مې ورکوشه او شرافت نه با یو ځل بیا فټ پنا وای Shakofti!
دروغ دي زهران بديم جي بي خوري ما سر اپا کم انداز خبری گئی خمات دا پتا نوا جي زما دا گود دیوالو نا ناری دنی دی ما تا دام پتا نوا جي زما دا گود دیوالو نا بناری گئی ما تا دا پتا نوا زما د کور دروازې به دومره کمزوري ما ته دام پته نه وه چې زما خور به دومره ذلیله حرکت کوي دومره ذلیله لالا مړه مې کمړه خو زما دا یو خبره واوره نه په ځان تهمت لګوه نه په ما وژنم خو به دې وژنم وان چې هغه پیخوري سر پتنی کې روڑم پتنی کې ځکه خو دې وته داسې کوې دلکړې ګرځم چې پته ورته ولګي چې بانو د چا ده هغه دې خدای دلته راولي چې په اسمان کې وته ستوري وخیم زما امانت سبا خوکی اے نو خاریا دا زما چن غلدا چن غنا دا زما مینا دا مینا تپوسکم چې لالا به مې څنګه وي او د هغه د اجازت نه بغیر به بهر څنګه ځم زه خو د هغه د اجازت غم کوم خو خدای مې که په لالا مې څه چلو شو نو زه خو به مړه شم هر سکیږي زه به ورپسې ځم
صاحب زما روته د خطرې ورسې نشته د خطرې هیڅ خبره نشته صرف د وینې ضرورت دی ټیک ته ډاکټر صاحب زما روله وینه ډیره ډاکټر صاحب د مریضانو څه پوزیشن دی هیڅ خبره نشته صحیح دی تاسو نو کاري مان خخ زه کور ته روانم تاسو سره جوړه گاډي نشته ها واو نشته سره گاډي سو پرایویټ گاډي کې زما بيبي زه عمر روانم تاسو به خپل کور ته ورسوم نه نه ته لاړ شه زه خپل روټ په سپیټال ته ځم بيبي هغه سره کسان شته راځي تا کور ته ورسوم څنګه تړي نه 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 ته دا څه چړم نشو کوله وره زستا درو نه څه کمیم سو دې کې زما څه قصور دی ستا درور د لاس خو ماته دښمنی په غاړه شوی دا ستا درور زما کوې دن کړي خځه تا د خپل نامې کوت ما ته ولې دا اے هغه خو څه ګب نه ګولو اوس به ورته ثابتوم نه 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 ته دا څه نشې کولی او که تا دا څوک زه به ځان مړ کړم په مینه او په جنګ کې هر څه جایز دي چې ستا ورور یو پیره کولی شي نو زه یې زر پیرې کولی شم ما پرېږده چې زه خپل کور ته ځم خدای خبر زما ورور به په څه حل کې وي ستا ورور چې مړ شي نو اعلان به په لوډ سپیکر واورې خدای دې زما ورور نه مړ کړي خدای دې تا مړ کړي خدای ستا دا لاسونه مات کړي چې په کوم لاسونه دې زه تړلی یم چپ چپ چګیل زرته ویم چې دا جبه ده نه پرې کوم یا شاکوفتی خبر چې
دا بیا چرته دلی چې دا سوشول وره ما درته چې عمران ترنګ ما کوا بی خبرشتا خو تا زمانه منلا تا ما دې چرنګ ورته وکا وره بانو کله کله دا څه کوي اوس په داسې زور او خلک ته کمزور خلکو کورونو ته نیغ په نیغه نه ځي مورې د پېښوري طبیعت ډېر زیات خراب دی پته ده راته بانو بچي شپه ورځ به ته دعاګانې کوم الله دې زر جوړ آمین مورې ډېرې ورځې وشولې چې عمران نه دی راغلی او بچي کی دې شغه خپل ورور سره هسپتال کې منډه تړه کوي مورې موږ هم په کار دي چې موږ پېښوري لا هسپتال ته تپوس لور شو او بچي خبره دې بده نه ده خو چېرته به روکي پسې ګرځو اوس به ګونه مونږ نه دي ویلې چې بوټ به پړو کړو او بلې به ورو رسو دوا به ورته کوو الله دې ورته صحت ورکړي فاریا تا به ټیلیفون کړې زه به درغلې ویځې نه یار زما کارو زه به دلته راتلم ستا طبیعت هم صحیح نه و یار اوس بالکل ټیک یم زه څه خدمت کولی شم زه دې خبرې لا راغلی وم ما وی هغه عمران روپ دی سو معلومات خود درته نشته خبر ته نیم بس خبر راغه نو به وایم ٹھیک ده زه به ستا انتظار کوم الله په امان الله په امان بشرا زما په خیال جوړ عمران هغه جینۍ سره چلته وتې بالکل ټوکې وی لالا چېرته به د چا په ګوته کړي ځکه به غیب شوي سوال دے زکہ چھ مادہ نوکاری خور را تختولے دا واقعی دا پتہ نشتا تو دا اگوی نوکاریم اکو دشمن نا رولا نا پام کوا ولی دا اور زما خوال رو نڑی ما تا خود نوکاری جواب ام تخ کاری تو ویم دا ستا سوچ دے زپا پردو تیلو بانی سر نگوارو تا تا پتہ شتا چی دا ولی زد تیلو پزے سرونو باندې تیزاب چوم تیزاب خدانو زبا در نلاد شد خوشرا خیال دیدی دی اکل دانی تا اس پل غیرت زمان سر رو خوشرا ایک اپنی مادا دسا چل کاری بیم ای بیم دید شرافت چل ننگی خواب اسینا اوس ګورا چې زه د نوخاری په زخمونو باندې څومره مال کې دیو او دغه عمران والا مخ کې ورکو دا څنګه پختون سره د زنانه لاسونه دي تړلې دي او خپل بدماشی به خرسه او که زما ورور درنه خبر شو نو ټوټې ټوټې به دي کی چپ چا لالا تا او دلتا ایک باغ استا ډیر انتظار وکړه تا ډورا نه لی بس اوس درتم لالا تا سورا لی ها څه څه आवाज غوډه کړه هیڅ نه لالا ستاسو په غوږونو بس څه لګی دی
او کې دې چې زما په وګونو سره کې زه فقط تو کې خو ګناه نشته کنه ګوره مله مګ مو دې ټول کلی کې دې ټول خلکو سره جواب ورکو چې موږ پردې خزر اچو ته نه راو په دښمنه کې بکوزال په نار کې خزانه دې ته دښمنی وای دې ته سړی برا چې تی کوي نو خاریا د عمران اډو سپتا نه لګ دکلی نه بیخی ورکتے زما کوشش جاری دے چی پتے ہو لگی دل تبو دازو لندوی موحاریا اس یو حبرہ میں جاتا گولا چی پتے ہو نگانے وایا وایا اسے ماں ہوئے تو دی امران نے جوی دنکلی حضر آوستا نا اب دلتا بخفل را چا یا پا ماں او پیمان کی فرق سپاتے شو جنگ دزان پکتو رکی گی اگه دب سینا دفولاد ساتے سکا پیمران غیب دیکھانا سر کزے ادا چا خبرا کوئی عمر دے ڈیر شا خطر کمی ما پا دے گوگنو آوری دلی دی چی پی خبر امرانا سی دلی دی چرا غلیبی میدان بگرم شی دغه میدان کې با عمران مرخ کار شي نو قاریا وای چې په ګرمه ګرمۍ کې د خپل مقصد پوره کو دا نعمت ده اوه په یخا په دې ټیم نه وړي نه راوځي شرافت وخت انتظار وکړه دا فورې چې کوته دی بوته فولارا ستاسو نو خاري سره دښمنۍ ده ولی ولی زما دښمنۍ نو خاري سره ده تاسو نه ده تاسو تاسو ودرې ګلاله زنده سره ده تاسو چې هغه سپاتات اتلانو ته به ورسره تللی وي نو خاري ما مو ته وی مو غیر ته وی چې سارشا برادر السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چې څنګه پتا دا راته وې نو فاریا طبيعت کې څنګه شکر الحمدلله اوس خیمه تخبل وایا بس وخت دې تیریږي نو فاریا یو خبر درته کوم په بلد به نه ګړ زه خبر سم کو زما خبر یاسی په خلکو بدلی لګی نو حاریا ته به پته نه غنې ما ته پته نشرا پته ستا علم ډیر دی په دې کلی کې له ټول خلک پیژنې کلی کې څه کیږي دا هر څه تا ته پته ای ما ته پته ده چې ته د چاته پوس پدنا هغه ما غسړی سره په ګاډي کې دی ته
د چا سره؟ د عمران سره. ماریا نمې دې تلې دې تلې. ما باندې د شان کوزار څنګه وو ها زم چې دا واخه درنه پېکم دا زما د خور تصویران پنځ څنګه ورکړي او دا خدای زالمه اما نو اخو اخو شرافت شرافت پورا ستړی رې مهرباني ورته ایسو جی زده نو خاري خوري خ خ خ خ زده نو خاري خوري خ خ ته ماته وګره خوري انو خاري ته وای اما اشی باتی دوم رو بوده دشمنی بوده شد ٹھیک ده کنه؟ وسم در سره وخت سلام توبه باسا توبه زرا وې توبه باسا توبه توبه فبا زپ تاسو باسم دا څنګه چوس یو بل باندې بهاره نو هاره دیتا خوابه لو چه
شرافتنا عرفت بنا غاڑی.